داقين بادي سورة الحج. سورة الحج دا مدني سورة دي فديك لسر كوغاني دي وأتأو يا آيتون دي مصحف بترتيب سر دويشتم دي دا نازل دو بترتيب سر يوصل دريم سورة دي لذا سورة الحج بدي وزكا جي فدي كده حج بعض أحكام ذكر شوي دي أو دغشان إبراهيم عليه السلام چه خلقه لدعوت ورکره ده حج طرف ته داغي ذكر بكيري. مقصد ده سورة ده الله عظمت بكي بيان شوي دي چه ده عظيم رب تغاڑ كي دي نو ذكر دي كي زي پا زي ده الله ده قدرت خبر دي رشوي ده موضوعاتو لكراشو د قیامت بحث پکې ډیر شوی دی د مشرکانو سره بحث مباحثه شوی ده د هغوی د عقیدې په باره کې او دغه شان کوم خلک چې د الله د لارې نه خلک بندوي او د مسجد حرام نه د هغوی به څه انجام وي مؤمنانو ته پکې د جهاد اجازت ملاو شوی دی پوخانی امتونه چې الله تبا کړی دا وی ذکر پکې شوی دی د الله قدرتونه پکې بیان شوی دی او د الله بعض اوامر مؤمنانو ته چې کړي چې دیسې کوئ دیسې کوئ هغه بیان شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الناس اتقوا ربکم. ای خلقو ویریږی د رب خپلنا. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يقينا زلزلة قيامة يوشي لويدي دا دا سورة الأنبياء آخرك باشي وشي واقترب الوعد الحق أو دا غير اشتيني وعدان لوي سده نجدير او يا جوجو ما جوجو برازي ندلت باولك يدق وعدي خبرك يجي جاك القيامات تي ده قيامات زلزلة ده قيامات زلزلة ويلو يشيلي قيامات زلزلة ده شبيلي وهل دي إسرافيل عليه السلام او چاويلي زلزلة بزلونو برازي چه كلب الله آدم عليه السلام توي چه اي آدم جهنميان جدا کا چيزي جهنم ته ناغب تبوسك يا الله سوك و سمرا ويدهر و زر و کسانو نا يو کم زر جهنم ته و يو جنت ته نو پا آغا وقت كو پزرونو بان يو زلزل رازي نو بازوی چه دين مراد ده زلزل ده و مشهور ده چه دين ده زلزل ده کمی سر چه با قیامت رازي ندير عجيب ورز ده الله وي يوم ترونها پا آغا ورد چه وبا ويني وبا ويني تاسو آغي لرا يا تاسو با ويني آغي لرا تذهل كل مرضعة عما أرضعت چه غافل بشي هر پای ورکون کی مور ده آغا بچين چه پای ورکي آغت داسي ناشنا ورزد وتضع كل ذات حمل حملها او وبا غرزي هر حمل والا زنانه حمل خبل وترى الناس سكارى او اين بتخلق نشا وما هم بسكارى وحال دا جنبي نشا يعني سد نشي سبينيس كري نشا بيني استعمال كري ولكن عذاب الله شديد مگر عذاب دا الله سخت او رسول الله صلى الله عليه وسلم كوي شكال الله دغى اعلانو كي ادم عليه السلام نو يدغى وقت وما شوم بوداش سختی دلسه او پی ورکون کی مور با بچی نغافلش او چی ده کمی زنانه پا خیط ما شوم ده اگه با تو گرزی که دیری دلسه او خلق با نشخ کرد بیا هم دومره سخت و رز روانه ده فالاوی دیسی خلق شتی با دنیا که چی اگه ده اللہ پا ایتونو کی جگڑی که ده اللہ پا توحید کی جگڑی که منلو تی تیار ندی ومن الناس من يجادل في الله بغير علم
او باز د خلکو ناغه سوک دی چې جګړې کوي په باره د الله کې بغیر د پوهې نه ويتبع كل شيطان مريد او رواني په هر شیطان سرکشه پسې كتب عليه لیکلی شوي ده په شیطان باندې انه من تولاه چې بېشکه څوک چې دوستي کوي د ده سره فانه يضله نو یقینا دی به یې ګمراه کوي ويهديه الى عذاب السعير او رواني به عذاب د اور ګرم ته دا خبره لازم ده چې څوک هم د شیطان تابعداري کوي او دوستي ورسره کوي نو شیطان به یې ګمراه کوي او جهنم ته به بوزي اوس الله رب العزت خپل قدرتونه بیانوي مقصد پکې دا خبره ثابتول دي چې قیامت را روان دی او الله ته دا کار آسان دی ځکه په هغې باندې دوه دلیلونه پیش کوي د انسان پیدایش د خاورې نه او بیا مړه ځمکه را ژوندی کول دا په دې دلیل دی کنه چې الله رب العزت د انسانان په دویم پهر را پاسولی شي یا ایها الناس ای خلقو ان کنتم فی ریب من البعث کئی تاسو په شک کې د دوباره ژوند نه خنو دی کې سوچ وکا فانا خلقناکم من تراب نو یقینا موږ پیدا کړی یی تاسو د خاورې نه ثم من نطفة بيد نطفينا ثم من علقة بيد توتي ديننا ده نطفة بشكل يوسور زي بيا نطفة ده قطرة اغا بيا ده توتة ديني شي چم ديني بروتي يوسور زي ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة بیا د ټوټې د غوښې نه پوره اندامونو والا او نه پوره اندامونو والا بیا د هغې نه غوښې ټوټه جوړه شي د وینې نه اندامونه یا پوره یا پوره نه لنبین لکم دې دپاره چې بیان کو تاسو ته قدرت خپل د طاقت د الله او بل شي ته سوچ مه کوه دا موته چې ناست یو څوک چې دا خبرې لولي او څوک یې چې اوري که نه منګم په دیسو مراحلو تیر شوي یو نو دیز ته را رسېدلي یو مخکې به څه کېږي دې ته مو غوږ کېده ونقر فی الارحام ما نشاء الی اجل مسمى او پاتې کوو موږ په رحمونو کې د میندو په خېټو کې څومره چې موږ وغواړو تر نیټې مقررې پورې ا د ماشوم به څومره یي دا نطفه به څومره وخي څومره به نه یي دا د الله رب العزت سره لیکلی شوې خبرې دي او هغه ته معلومي ثم نخرجکم طفلا بیا را وباسو موږ تاسو لره واړه ماشوم بچی را وباسي دا قدرت د الله دی بیا د ده پالنه الله رب العزت کوي ثم لتبلغوا اشدکم دې دپاره چې ورسېږي ځواني خپلې ته په دې مراحلو باندې انسان را تیر شي زور ته را ورسي ځواني نه مراد زور دی او د دغه وخته پورې پالنه د ده الله کړي ابر مته اوس ته خبره ذکر کړ کنه د امام مکحول رحمه الله وی د مور په خېټه کې دننه الله رب العزت دله رزق ورکوي د مور د وینې نه چې کله دې راووتو او هغه رزق بند شو نو رزق د دې د مور سینې ته بوتو دو کاله کم او زیاد د الته رزق وخوړ بیا یې دې د دې لایق کو چې دې ډوډۍ په خپله راهلې وخوري چې کله ځوان شو وی بیا یې دا چکې شروع کړې چې یاره زاد وژنمه دا رزق مې تنګ دی رزق نه میلاوېږي نو دا د اوسه پورې چا ساتلې دا رزق تا په خپله ځان لګټو مخکې چې اوس وی رزق نشتی ومنكم من يتوفى وباستا سناغه دي چې مړ کړي شي ما پر بازاګه دي چې بډاواري ته ونرسي نن سبا اکثر د ځوانانو ته ګوري بډاواري ته نرسي او مرګ ډیر
ډیر په ځواني کې نن سبا راځي، ډیر یریږي د الله نه هر وخت. هر وخت چې د الله نه یریږي، مر خو عام دا عقیده ده زموږ د مبارکي چې هر وخت راتلی شي، خو نن سبا زمانه کې چې سوچ وکړي نو پوخا دی چې د خلکو عمرونه به لا اوږده وو، انتظار به یې کوو. اوس نه نه، شپېتو ته چې ورسي به غالباً دا دی چې شپېتو نه نه اوړي. شپېتو نه اویا منځ کې بس ډېر کم ترې اوړي. او چې لږ شاته لاړ شي نو دسې به ته پکې میلاو شي چې هغه د شپېتو اویا نه اوړېدلي دي پکې مشره، سلو ته رسېدلي، لس کم سلو ته رسېدلي. نو بیدار شي د دې خوب نه تر چې پکې ودی. ملاقات د الله سره هغه ورځ بالکل نږدې ده. او سورت النحل کې تیر شوي وو چې وما امر الساعت الا کلمح البصر او هو اقرب. د سترګې د رب اندازه خبره ده، الله د دې نه هم نږدې ده. ومنكم من يرد الى ارذل العمر، او باز تاسو نه هغه دي چې واپس کړی شي کمزوري عمر ته، لکی لا یعلم من بعد علم شیئا، انجام دا شي چې نه پوهېږي وروستو د پوهې نه په هیڅ شیز باندې. وتر الارض هامده، او ینی به ته ځمکه وچه. دا بل دلیل، ینی به ته ځمکه وچه مړه. فاذا انزلنا عليها الماء، نو کله چې راولېږو موږ په هغې باندې اوبه، اهتزت وخوځي، وربت او راډکه شي یا بوږه شي، وانبتت من كل زوج بهيج، او رازرغون کې د هر قسم بوټي تازه ده. ذلك دا دلیل دی، بأن الله هو الحق، په دې خبره چې بېشکه الله حق دی. دا چې ذکر شو دا په دې دلایل دي چې الله څه دی؟ حق دی. وأنه يحيي الموتى، ويقينا غب جندي كي مري. وأنه على كل شيء قدير، ويقينا غب هر شيء قدرت لرون كيت. وأن الساعة آتية لا ريب فيها، أو يقينا قيامت راتلون كيدي نشتي الشك باقيك. وأن الله يبعث من في القبور، أو يقينا لا برا بورتكي غسوك شبه قبرون كيتي. دا قبرونو کې څومره پراته دي، د دغې ورځې ته یې ډډه لګولې ده پراته دي. سبحان الله، څلوي ورځې ته دا مخلوق پروت دی، او په موږ هم هغه ورځ روانه دي چې انتظار دپاره به دغه کندې ته کوزیږو. دا صرف نور نه دي پراته، موږ به هم دغه خاورو د ډېرې لاندې پراته یو. هغه یو پنجابی جبه کې یو شعر دی اردو کې نه، پنجابی کې معنې دا ده چې مه کوه دا چې دا زما ده او دا ستا ده. معنې ده چې دنیا باندې جګړه مه کوه چې دا زما ده او دا ستا ده. دا نه ستا ده وایي، دا نه د هغه ده. دا وایي د دوو ورځو میله ده، او بیا د خاورو یو ډیری دی. نو یما اوستا اخیری انجام د که در خور و دیره ده منگه چینو او وقت پوک پی تیری گو وایو پا دل تم خلق پراتی یو بل تو وایو کنی یاره دابم سوکو دق کشام بزن پا بارا که خلق کوی یاره دابم سوکو دوی که بم چاگت داوی کردی دوی که بم چا دا گمان کردو چرا اسمان مارا تینگ کردو دا از مکا مارا تینگ کردو کزه گوره دنیا که نیم چه سبا کیجی. نيات ساتي وأن الله يبعث من في القبور. زغوارم زما قول اللوي مقصد دا القرآن دا بيانه ولو أقل دادي چه منك پوشو منك دا دي قرآن سر جون تيركو. زكي زا اكثر ملگرونا تا پوسولم ديركم غسمكم، او ما سر دير ملگري ملوشو منك نور درسونو كناشو خو ابرو د تیو ملګری وو پاکستان کې تیر شوی کال دی عالم سره دوره کې وم. نو ښه باقاعده شاته چې دی کسانو سره کمبلې خو جومات کې اوسېدو، کمبلې او بالښتونه پراته وو، هغه به اوده درس کې
مخی تدا سفونا دا بناسو بیدار شا تیاران سدی کمبل و بالک سرا نو تاسو دینه سے انکار نہ کوئی چی دل تک سم خیال لے چی سری دل کمبل و بالک نو دا وقت پا وقت چی ستا ستویم چی نا نا دا دید پر تاسو پوشی او زه غواړم چې تاسو د قرآن سره ژوند تیر کړئ، محسوس یې کړئ، ایمانونه هم ډېر شي. یعنې ما ته هیڅ مشکل نه شي. زما مقصد دلته زه به بیان کړم، هغه چې څوک ته فایده لري هغه به ته وایي. خو خبره ختمه شوه په آخره کې، والله اعلم. او خبره ختمه لازم چې موږ د قرآن سره ژوند تیر کړو، موږ یې محسوس کړو. نو دا یاده کړئ او محسوس یې کړئ، وان الله یبعث من فی القبور. بیام اللہ وی خلق جگڑی کیلی گیا دی ومین الناس من یجادلو فی اللہ. او باز دخل کن آغا سوک دی چی جگڑا کی پا بارد اللہ کی بغیر علم بغیر دا علمنا ولا هدن و بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر و بغیر دا کتاب رنا کون کنا. ماند چی ایس و سرم نیشتی، ایس دلیل و سر نیشتی ولی گیا دی جگڑا چا بارکی کی دا اللہ بارکی. ثانی عطفه اڑون کے دے اڑخ پل لرا، یعنی خب متکبر سڑے. او غیر تکبر دارے چی یعنی اڑخ خپل یا مخ اڑولے دا اللہ دا کتاب دا، دا اللہ دا یوالی نا، یعنی لوی تکبر شدی بار. لیضل عن سبیل اللہ، دا دید پارا چی گمراہ کی خلق دا لاری دا اللہ نا. لہو فی الدنیا خزی، دد پار پا دنیا کی ذلت تے. ونذیقه یوم القیامت عذاب الحریق، او بسکو دت پا ورز دا قیامت عذاب دا ور سوزون کی. ذالک دا پا دی، ذالک بما قدمت یداک دا پا دی، یا دا پا سبب دا حاگا سا چی مخ کی لی گلی دی لا سنو ستا اللہ سے ظلم خونہ دیکھڑے. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، او یقیناً اللہ ندے اس ظلم کون کے پا بندگانو بانتی.